سورة النمل دعوت سورت بیان د دو اهم مسائلو یو رد شرک فی العلم او دویم رد شرک فی التصرف. پدی دوانو مسائلو دو واقعی دا انبیاء کرامو ذکر کیگی. اولا مسئلہ چی رد شرک فی العلم پدی واقعہ دا سلیمان علیہ السلام او دا موسیٰ علیہ السلام. خلاصہ 15 نمبر آیت کی. دویمہ مسئلہ رد شرک فی التصرف پدی بانی واقعہ د صالح علیہ السلام او د لوط علیہ السلام. خلاصہ یو کم 15 نمبر آیت کی. اول شپږ آیتونه د سورت بطور تمہید پدی کی شپږ صفات د سلور صفاتونه د قرآن او سلور صفاتونه د قرآن والو. بیا دا آیت نمبر 7 نا 14 پوری اول واقعہ د موسیٰ علیہ السلام و رد شرک فی العلم. 15 نمبر آیت نا دویم واقعہ شروع شوی دا د سلیمان علیہ السلام رد شرک فی العلم. اول ذکر د احسان د علم پا داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام. بیا اثر و برکت و نتیجہ د علم. بیا بیان د لخکر د سلیمان علیہ السلام. وحشر لسلیمان جنوده من الجن والانس والطیر فهم یوزعون. جمع کړي سلیمان علیہ السلام تلخکر داغی د پیریانو انسانانو او د مارغانو نا دا ټول صف په صف حتی اذا اتوا علی وادی النمل. آیت نمبر 18 اتلسم نمبر آیت. حتی اذا اتوا علی وادی النمل تردی چکل رالل پکندا دمیگو. وادی النمل یا مراد دینا اغا وادی دا چی بشام کی دا یو علاقه دا یو کنده دا د شام چاہی کی میگی ڈیری چاویری دا وادی بطائف کی دا اوسم معروفہ دا معلومی گی. امام بقائی پا نظم الدرر کی داویری سوار لسم جل صفحہ 142 چی مراد دی وادی نملنا اغا وادی دا پتائف کی اوسم ورطا وادی نمل ویلی کی گی. دارنگی نور اقوالم شتا چی دا وادی نمل خبارحال دلیل تفصیلات و ستمر خاص ضرورت نشتا. مقصد پا آیت کی ازدہ کول دا آغا سبق دی چی کم پا آیت کی دے عبرت دا پارا موجود دے. حتی اذا اتوا علی وادی النمل حتی کی دی راتلل و راتیری دل کلا پا وادی و پا کند دمیگو. قالت نملت یا ایوہ النمل ادخلوا مساکنکم
نوی او میگئے او میگو دن شیخ پلو سڑو تا خپل زینو دستوگ نیتا مساکن وَلِلَا يَحْتِمَنَّكُمْ سُلَيْمَانُ وَجُنُودُهُ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ دل دین کی تاسو لرا سلیمان او لخکر داغا او دیبا پی پوام نشی لا يحتمنكم سليمان وجنوده تاسو ورکوٹی مخلوقی معلومی گئے ننو داغی دخبولان دی براش ہے دی می گئے تسنگ پتو لگی دا چی سلیمان علیہ السلام سرد لخکر نرا روان دے علماء تفسیر لکی چی دا میگو قوت شامہ دا بین کولو طاقت دا نور حیواناتو نزیاتی نو آغا قوت شامہ دا بین پا طاقت دی معلوم کرل چی دا لخکر خورا روان دے نو خیر خواہی لٹی دا خپل قوم گورا چی چا دا قوم خیر لٹولے دے نشتہ شوے دے امیگے ولی نی ہد ولی نی نو چی انسان او مولا صاحب دا قوم خیر لٹی دا اللہ توحید ورطا بیانی نیغا لارا دا سنت ورطا واضحہ کئی دا اللہ قرآن ورطا رسی دے بنشت کی گی دی میں گئے دا قوم خیر لٹولے دے اور عجیبہ کلامی کڑے دے علماء دا معانی ہوئی چی دا بلاغت انتہا پا کلام دا میگے کی شوی دا سو انواع دی دا بلاغت یو ندا دا پکی نادت دویم تنبیح دا پکی نبہت دریم تسمیہ دا پکی سلورم امر دے پکی پینزم نس دے پکی شپگم تحذیر دے وم تخصیص دے اتم تعمیم دے نہم اشارہ دا و لسم عذر دے بیان دا عذر پدی لنڈ و مختصر کلام دا میگے کی لس انواع دا بلاغت روڑی لکاول ندا دا نو یا حرف ندا یا ایوہ النملو یا حرف دا ندا دویم تنبیح دا ہا حرف تنبیح دے ایوہا کے دریم اسم دے پکی النمل یا ایوہ النملو امر دے پکی ادخلو دن شے نس دے پکی چرت دن شے مساکینکم وجہ ذکر کئی دا امر بطور تحذیر ولی دن شے ذکر لا یحتمنکم خبولان دیم دل نکی سوک تخصیص دے پکی سلیمان تعمیم دے پکی وجنودہو سلیمان علیہ السلام او داغل اخکر را روان دے اشارہ دا پکی ہم ضمیر سر اشارہ کئی عذر بیانی دا سلیمان علیہ السلام او داغد الاخکر چی دا ظالمان خونے دی خود تاسو با دخبولان دی کی ولی وهم لا یشعرون دی با پی پوانش پدی زیبان دی قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ عجیبہ خبر کڑے دا قیمتی
تفسیر مظہری کے فویل للروافض لم يشعروا شعور النملة حتى نسبوا الظلم الى اصحاب سید الانبیاء. وم جلد تفسیر مظہری صفحہ 104. روافض د صحابه دشمنان دی تباہ و برباد شي. دیلی او میگے عمر شعور و پویا هم نلری میگے اخبر قوم تا بیان کی چیا ایوہ النمل ادخلوا مساکنکم لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. او میگو دن شیخ پلو سڑوتا دل دل دین کی تاسو لرا سلیمان او دا غلخ کرا. سلیمان علیہ السلام دا اللہ پیغمبر دے اور لخ کر دا آغا مرگری رفقا دینو ولی نبی او دا نبی مرگری ظالمانی سو ننا وهم لا يشعرون. دیو پیپو ام نشی ولی تاسو خوار وارے خکارب اور تنشے معلوم با اور تنشے او دخبولان دی بیراشے. ویل للروافض اغمی گئے دا لخکر دا سلیمان علیہ السلام صفائی کئی نفی دا ظلم کئی اور دا روافض دا صحابہ دشمنان دا نبی علیہ السلام دا صحابہ بدوئی. کلوی ابو بکر ظلم کڑو نو کلوی عمر زیادے کڑو عثمان بد کڑو خیانت کڑو معاویہ زیادے کڑو. دیو میگے عمر ایمان دا دی طول شیعگانو نشتا. سید محمود آلوسی رحمت اللہ علیہ فرمائی وَلَيْتَ مَنْ تَعَنَ فِي أَصْحَابِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَرَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُمْ تَعَصَّى بِهَا فَكَفَّ عَنْ ذَلِكَ وَأَحْسَنَ الْأَدَبِ. روح المعانی لسم جل صفحہ 174 یوصل سلور اویایم صفحہ. ہائے ارمان کا شد صحابو بدرد وی ان کی پصحابو طان کا ان کی دا آیت ہوئی او دی آیت خیستہ سبق و خیستہ ادب ازدکی چی یوا میگے دا نبی دا مرگرو دا نبی دا لخکر دا سلیمان علیہ السلام دا لخکرو دا جند صفائی بیانی کنا وهم لا شعورون سر. نو تاسو لم پکاروا چی تاسو دا اصحاب محمد نتان لرے کڑے. ابن عطیم ہوئی ابن عطیہ قول امام قرطبی ذکر کڑے دولسم جل صفحہ 174 والنمل حیوان فاتین قوی شمام جدا. دا میگے یو حیوان دے یو زناور دے دا اللہ پا مخلوق دی یو حقیر و کمتر مخلوق دے. خگورا چی دا میگے دا اللہ دا نبی او دا نبی دا مرگرو صفائی بیانینو ایمان والو او انسانانو تاسولا دا انبیاء کرامو دا غد مرگرو دا غید مرگرو تعریفونا پکار دی صفتونا پکار دی. بیادا میگے یو دا سی حیوان دے چی حمت دیر دے حمت نبیلی ہر سورہ گران اللہ ریدہ بروانی را غرزیگی نو بیا بزی او کبیا را غرزیگی نو بیا بزی. امنگ وارو دے سکول پہ کتاب کی دے تیمور قیسا جنگونو کی شکست ملاو شنو تالاب پغاڑا ولاڑو یو میگے و اوبو کی اب غالی لرالا و پا دیوال بخاتنو بیا با پریواتا دیور تا پا تماشا دے سو کرت آغا میگے برا خطاو بیا با پریواتو بولا حمت ندے بیللے
حتی کی آخره کی بس کامیاب شوا رو خطر طالب نه تیمور تورا روی استلا که شکست وی خطور مرخوبه نی بیا به حمله کوم ویکړه الله ورله کامیابی او فتح ورکړه نو همت ډیر دی تنظیم مشتا په یو قطار بروانی په یو قطار دا زمنګ د ټریفیک نظام چې خراب دی اصول او پابندی نشته کنه دیو بل نه د مخکې کېدو د روډ د بندولو کوشش دی میګه چې بل میګه پسی وینو بس پسی رواني او قطار به جوړي امخینه میګه چې ودريږي نو دا به مودريږي او چې هغه پتیز رواني دا به پتیز زیو کاغه روي نو دا به پسی پرو د بل حق نه وي دل د خورشکی والا و پترخ کی روزی او طالب مخی ته ودرېږي نو سبق په دې میګه کې د دې اخلاق وګوره د دې تنظیم وګوره قوت شامه وګوره چې یو دانه د چینه او د مټای یو ذره راوغورځيږي بیا دا خبر شوی او را رسیدلی بیا خپل مړې بې ځایه نه پرېږدي چې مړې ته وشي نو چت کړي روان کړي وي ځای ته رسي بې عزتي د مړو نه کوي په دې زناورو کې یو د سبا غم کوونکي میږی ده دې سره د سبا ډېر غمي چې سبا به څه خورم دا په دې سوري کې ځان له دانې ذخیره کوي نو چې دانه دې خپلې سوري له وړي نو روغه یې نه پرېږدي نیمه یې د میږو سوړه ولټوی نو دانې به پکې نیمې نیمې پرتي ولې که روغه یې پرېږدي نو روغه دانه په ځمکه کې زرغونېږي بیا د دې د کاره وځي دا به نیمه کې او ذخیره به یې کړي او د دنیا دانه خو نیمم زرغونیږي نو که د دنیا دانه یو سی نو بیا به سلور ټوټې کوي دا به بیا سلور ټوکړې په سوړو د میږو کې پرتې دنیا په اوار میدان او په غر د دې سورې بي او په میاشتو به باران وریږي خو د دې مسکن لبه وبنځي پداسي عجیبه ټیکنیک او پداسي صنعتکارې دی خپل مسکن او خپل سوړه جوړه کړي چې باران خو دی وریږي نو په میاشتو دی وریږي کچا د قصد د دې سوړې لا وبنیه چولی نو اسی نزي ناشنا طریقې سره د خپل ژوندۍ تیرې نیم کال ذخیره کوي او نیم کال بیا خوراک کوي نیم کال مهنت کوي کم د غلو دانو د لونو ورځي دغه ورځي د دې میګو د ذخیره اندوزه وي او شپږ میاشتې بیا خوري بیا خوراکونو پسې ډیر منډه نه وي اوړي کې روزي او په جمی کې غیبي دغه نیم کال د جمی دا په سړو کې هغه ذخیره شوی خوراک خوري او پوری کی بار روزی او ځان له خوراک کوي او خوراک کولو سره سره ذخیره ځان له جمع کوي نو ډیر صفات دی په دې نمل کې په دې میږي کې دا چې حقیر فقیر دی کمتر مخلوق دی الله په کې ډیر صلاحیتونه خو الله چې میږي ته پکار شي نو وزر ولا ورکی نو د ځان روکشي تکبر شروع کی الوزی دغه دا قهر او د عذاب وخت دی چې وزر ملاو شو د پالوتو شي او علو غواړي نو بس بیا تباکی او ملکیږي نو بیا ګوره دا وزر والا میږي بشمیر بیا پراتی مړه مخلوق کی تکبر الله لا نه دی خواخ بس پس مکه ګرځیدل او ژوند دی تیراو او چې الله ورته پکار شو وزري ولا ورکړو دا وال وتا نو دغه د تباہ ذریعہ وګرځیدا دا سینور روایت د میږي د خصوصیات په اړه کې مفسرین نقل کړي خو من په دې مقام
دا آیت تفسیر مقصود دے یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم او میگو دن شیخ پلسلتا خپل مسکنونو تلار شی ولی لا یحتمنکم سلیمان و جنوده خطر دا دل دی نکی تاسو لرا خپولان دی نکی تاسو لرا سلیمان علیہ السلام و لخکر داغا وهم لا یشعرون او دیب پی پوهم نشی دیب پی پوهم نشی خبر بم نشی چی لخکر د سلیمان علیہ السلام ستاسو پدی کند تیریگی نو تاسو نبا خبر نشی امام رازی پدی زیبانی لکی وی هذا تنبیح عظیم على وجوب الجزم بعصمت الانبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات پدی آیت کی مضبوط نس دے پدی مضبوط راسخہ عقیدہ باندی چی انبیاء کرام دا ہر ظلمنا دا ہر گناہنا و دا ہر خطانا معصوم و پاک دی وهم لا یشعرون دی با پی پوانشی نو دا آیت دلیل دے پا عصمت الانبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات حدیث کی رالی کلا چی دمیگے دا خبر سلیمان علیہ السلام واوریدلا نلاس کی روچت اکڑا ان سلیمان قال لها لما حضرت النمل ظلمی اما علمت انی نبی عدل اے میگی ولی تازما دا بارکی خپل قوم پدی خبر یراو چی زبا دی سر زیاتے حکما زبے دخپولان دی کما امڑ بے کما ولی زن نبی نیمو نبی خو عادل وی نتاولی دا سیوی فلما قلت لا يحتمنکم فقالت دی میگے ورتوی اما سمعت قولی وهم لا يشعرون تازما دا خبر وو نری دل چی ماوی دی بپوا نشی خپولان دی بمکی خپوا بنشی خبر بنشی بیاوی وما ذالک انی لم ارد حتم النفوس وانما اردت حتم القلوب میگه یو بل خبر قیمتی وکړه زما دا اراده نوا چې مادي قوم ته دا خبره کوله چې تاسو به د خپلان دي کی او مړ بم کی دل دل بم کی نا حتم د نفوس مراد نو زما مراد حتم د قلوب چې دا شان او شوکت سره لخر د سليمان عليه السلام را روان دي تاسو واړه میږي سليمان عليه السلام او دا لخر ته وګوره نو زړبم خفشي چې دا سمره له شان دي شوکت دے سمر عزت دے روب دے دبدبا دا ہمنگ دا والا والا میگی پا دی خورو کی گرزو نزربم خفشی لار شیخ پل سلو تدنش زما ارادہ دا حتم النفوس نوا زما ارادہ دا حتم القلوب وچ لا يحتمنکم سلیمان و جنودو زلم خفنشی چرتا کم نعمتونه چې الله تاسو له درکړي دی هغه موږ له ندی را کړی کم وجودونه کم روب او دبدبه چې الله تاسو له درکړي دا موږ سره نشتا مخواړه واړه میګیو په نظرم ناراضو نو ما خپل قوم ته حکم کو چې سړو ته دن نشه چې سليمان عليه السلام او داغه د لخر دبدبه مخبنه کی چې وګوره دام د الله مخلوق د سوره خسته روب دی دی او موږ دا واړه واړه په دې خورو ګرځو عجیبه تعویل کړي دي ان يروا ما انعم الله به عليك من الجاه والملك العظيم فيقعوا في كفران النعم نو دا سینی چې دا نعمتونه د الله چې کم په میګو باندې شوی دی میګي پاغي کې ناشکر شي او الله په در کې ناشکری شروع کی چې یا الله دای دې داسي پیدا کړی دی او من دې داسي پیدا کړو او درېما وجه ذکر کړي دا میګي چې ما دی قوم ته وی چې سړو ته دن شه ادخلوا مساکنکم
داغي وجه داوا چې تاسو تیرې ده پشان او شوکت پډیر دبدبه او عزت نو خامخا دا میږي به تاسو ته په تماشا کیږي د دې دا ژوند او وخت د الله په ذکر کې تیریږي او چې دې د ذکر د الله نه تاسو په تماشا مشغول شینو دا تاوان دی لا يحتمنكم سليمان وجنوده مراد ده چې مخلوق ته مګوره خالق یاد وای زما مراد دا مخلوق ته مګوره که سليمان دی علیه السلام کله خکری دی مخلوق دی تاسو د خالق د ذکر نه د مخلوق بدیدن مشغول نشئ لا يحتمنكم سليمان وجنوده زکه د الله د یاد نه د مخلوق طرف ته التفات دا هلاکت دی کنه دا نقصان دی ما خپل قوم د دې نقصان نه بچ کو د دې تاوان نه بچ کو بیا ورته سليمان علیہ السلام وی عزنی اے میگے ما ته چرته نصیحت وکا ندی میگے سليمان علیہ السلام ته نصیحت کو فقالت لما سما ابوک داؤدا دی میگے سلیمان علیہ السلام ته استاد بابا داؤد علیہ السلام نم داؤد ولیو قال لا سلیمان علیہ السلام ورتوی ما تپت نشتا قالت لانه داوا جرح قلبه وهل تداوا سلیمان علیہ السلام ته داؤد بزکویلی کې د چاغه د زړه د زخم دوايي د زړونو د زخم دوايي بهور کولا اسود الله د کتاب د زبور تلاوتو اور چې کله داؤد علیہ السلام به زبور لستو په زخمی زړونو د زخمی زړونو په زخمونو په پټه لګیدلی اطمینان قلبی به ملاوي نزکه ورته داؤد وی چې دوايي د زړونو د زخمونو د هغه سره نبی علیہ السلام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تپوسو کو اے د الله حبیب سخت او رس بجوان کی کم یا ہوا الله نبی فرمایل تا ته یاد شید طائف نه چې واپس راتلم ډیر سخت او ورځو دا په بدن زخمی زخمی او ویني ویني چې زرا واپس شو او د طائف خلکو چې کم ظلمونه وکړل نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بدن ظاهری زخمونه دنیا لیدل خو هغه ظاهری زخمونو لپاره هر لا مرهم وو د زړه زخمونه خو چا نه لیدل کړه چې د الله د حبیب د زړه نه کمی ویني سسیدلې وي رب محمد لیدل د محمد رسول الله رب هغه د زړه زخمونه لیدل د الله نبی په دې پویو چې د زړه د زخمونو دوايي د قران آیتونه دي وادي نحله کې ودرې د حدیث کې راځي وادي نحله کې ودرې دا سحر موز دے اور نبی علیہ السلام د زړه په زخمونو پټه لګي هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم. محمد رسول الله پزړه زخمی د طائف نه واپس را روان، د زړه د زخمونو پټه د الله د قران آیتونه لولي اور د زړه د زخمونو د پارا مرهم تلاش کړي. الله کریم امام الانبیاء د زړه زخمونو ولېږل نو د عرش برینه جبرئیل راولېږه. حدیث کې راځي د نصیبین د علاقه پیریان راغلي دي او رسول الله چې قران وی نو هغه واورېده اور جبريل را کوشو قل اوحي الي انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا احدا. رب محمد د محمد رسول الله د زړه په زخمونو پټه لګئی. خیر دې کد طائف انسانانو خلاف انسانیت معاملہ ستا سره وکړه زما حبیب. دا انسانان چې د انسانیت د اقدار قدر کون کی نو د محسن انسانیت شناس نو داغه د احسانات و شناسی کون کی نو پروا دی نہیں کہ انسانان ظالمان شول ما در لپیریان د اور پیدا د ابلیس لخ کر تابیدارانو ګرځول چې تا قران وینو د ابلیس را لګلی شوی پیریانو قران و صرف وونرید ایمان راوړو د قران د عظمتونو چغي والی فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا احدا. داود زکوی چې دوايي د زړونو د زخمونو ور سره وا د الله کتاب زبور به لستا اور پدی بد زړونو زخمونه به راغول او صحیح کولا. ها دا میګه دا چې سليمان عليه السلام ته وی چې تا ته پته رستا د بابا داود عليه السلام نوم داود ولې دې زکا چې هغه د زړونو د زخمونو دوايي راغستې وا. اے سليمان هل تداوي آیت دا دوايي د خپل زړه په زخمونو لګې ته د زبور تلاوت کې او د زبور لستل کې او کنه کې. سلیمان علیہ السلام تے بیاوی وی تا تا پتر چستانم سلیمان ولی دے. سلیمان علیہ السلام ورطوی اننا ما تا خود دی معلومات نشتوی زکتات سلیمان وی چلی انکا سلیم الصدر والقلب ستازل روغ دے سلامت دے ستا پزل کی بدی او ناروغتی او مرض نشتا غلط عقید نشتا غلط سوچ نشتا نفاق غلازت پکی نشتا. تو سلیمان زکی چی سلیم الصدر و سلیم القلب زړه دی روغ دے اور چې د چا زړه روغی نو بابا ابراہیم علیہ السلام ویلو رب لا تخزنی یوم یبعثون یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. دی ورتوی چې سليمان عليه السلام آیت ته پته رچی دا هواګانی الله تا د پاره ولی مسخر کړی دي. سليمان عليه السلام ورته انما ته خود دې معلومات نشتا چې الله دا هواګانی زما تابع ولی ګرځولې دي. روح المانی او قرطبی دا روایتونه راوړي
دی میگے ورتے قالت اخبرک اللہ تعالی بذالک ان الدنیا كلها ريح فمن اعتمد عليها فكأنما اعتمد على الريح اللہ دا ہواگانی تعالی مسخر و تابع گرزولی دے دا پارا چی اللہ تعالی تعلیم در کیو خود نہ کئی چی دا طول دنیا پا مثل دا ہوا دا سوک چی پا دنیا اعتماد کی دا سی شولکا چی اسی پا ہوا اعتماد کی دا دنیا خود دا ہوا دا نندن و سباب نہیں او کدم نو بیاد اللہ سنا دواتو خطرہ ہر وقت لگی دلی ان الدنیا كلها ريح فمن اعتمد عليها فكأنما اعتمد على الريح سلیمان علیہ السلام دا میگے پلاس کی راغستی دا اور ددی میگے مخیتا ددی دا وازن و قیمتی خبری چی ووری دلین ورتے سلنی علی زمان سو غاڑا چی درکم سدی پکار دی سلینی زمانو غاڑا آدھا میگے ورل جواب ورکی قالت ما اسألوک وانت احوج منی تانا بزس سوالو کم حال دارے چت زمان زیاد عاجزی و زمان زیاد محتاج اللہ تا بادشاہ دے پیغمبر دے میگی تو وہی میگی سو غاڑا قسم دے کہ دی مولیانو دے یو میگی عمر ایمان شی کرنو بس جانت تدئی دے نن خودی مولا صاحب تا بادشاہ ہوئی چی مولی صاحب صدی پکار دی نو جی یو کلاشن کوپ پکار دی دو باڈی گاڑا پکار دی یو لین کوزر پکار دی یو پلازا پکار دا یو دا مدرسی دا پارا لویا رقبہ پکار دا یو بنگلہ پکار دا لوی لس بے ورکڑی ارمان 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 لو انکم توکلون علی اللہ توکلا کما توکل الطیر لرزقتم کما ترزق الطیر تغدو حماسا وطروه بطانا سلیمان علیہ السلام دی میگی توی سو غواړه زمانہ بادشاہ ما پیغمبر ما بما اسالک وانت احوج منی زستان سو غواړم ته خو زمانہ ډیر محتاج اللہ تاستا پلاس کی خویس نشتا ته خو مختار نے محتاج حاجت روا نے حاجت مندی پیغمبر تو سلیمان علیہ السلام ورته خیر دے کنه سو خبره سرینو درب کم سلینی سرانو غواړه چې زتال در کما زکستا د کلام او خبرو نظر ډیر متاثر شوما ورته وی خې اسرار کې خامخارا کې سو یاو وی زما دو شي نه پکار دي زدنی رزقی و اجلی یو مال رزق زیاد کا او دویم مال نیٹا زیاد کا عمر او جوان رال زیاد کا زدنی رزقی اللہ یو دانا رزق مقرر کردے دے نو زدنی فی رزقی مال زمان رزق زیاد کا دو دانی کا اللہ دو دانی را مقرر کری نو تی سلور کا وزدنی فی اجلی اور زمان نیٹا و عمر زیاد کا اللہ را لیو رز زندگی را کڑی دنو تی دو رزی کا یونیم رزی کا سلیمان علیہ السلام ورطو خاندل فتبسم ضاحکا وی خاندل ورطوی چی نانا دا خزما لاس کی نلی رازق اللہ دے چی اللہ سے مقرر کری بس آغا بئی زدر لدى اللہ دا مقرر شوی رزق نزیاتو لے نشما دا اللہ دا طرف نا مقرر شوی جوانا زیاتو لے در لنشما حدیث کرا دی میگے و قتل سلیمان علیہ السلام تو وردے ماتا تنوی لی چی وانتا احوج منی وانتا احوج منی تانا ولی غوارم تو خو زمان زیاد محتاج ہے آغا چانا ولی نغوارم چی چا سر ہر سدیو آغا مختار دے فتبسم سلیمان علیہ السلام وقال ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلا والدی اے اللہ مالا توفیق راکا چیز استاد نعمتن شکر ادا کر
کم نعمتونه چې تا په ما باندې کړي او زما په مور او پلار باندې کړي. نو ګوره څو عقیدې ثابت شي. یوه عقیده د عصمت د انبیاء کرامو چې انبیاء کرام معصوم دي، دا د میګه بیان دی چې وهم لا یشعرون. دویم عقیده د حفاظت د انبیاء او د رفقاو چې د انبیاء او رفقام ظالمان نه، صحابه د نبی علیہ السلام ظالمان نه دي وهم لا یشعرون. دریم عقیده د نفی د علم غیب د سلیمان علیہ السلام او د هغه د لښکرنا چې نبی او د نبی مرګري عالم الغیب نه دي، خپلان دي بمکین لا یشعرون، دی به په نشي تاسو ورته معلومه نشه. دا خسته عقیده دا خپلی عقیده د ایمانیاتونه په دې بیان د میګه ثابت شوی. نو چې دا قیمتي کلام، دا خسته د فصاحت بلاغت نه ډک کلام، دا دمرا وزنی او درنی خبری چې سلیمان علیہ السلام واوریدلی نو فتبسم ضاحکا، وی خندل کا، وی خندل کمال دینو. حتی اذا اتو علی واد النمل، حتی کی کلا چرال دی پکندا د میگو باندې نو قالت نملۃ اوی میگئے یا ایها النمل، اے میگو ویخشه زما دا خبره بگوش ہوش ووره. یا ایها النمل حرف ندا سره د منادا او سره د حرف تنبیهنا. ادخلوا مساکنکم، دن شی زید دن کی دوتا مانا خبل سوڑوتا خبل کورنوتا لا شیشاب بار مگر زید ولی لا یحتمنکم سلیمان و جنودہ، دل دین کی دخبولان دی ممڑن کی سلیمان علیہ السلام و لخکر داغا. ہاں دی ظالمان خون ندی لیکن وهم لا یشعرون، دی و پی پوا نشی تاسو بور تخکارا نشی زکا چی دی عالم الغیب ندی. دخبولان دی راتلون کی میگون خبر ندی نو عالم الغیب بسنگش. دخبولان دی دل کی دن کو میگون خبر ندی نو عالم الغیب ندی. زکا چی علم غیب صفت مختصہ دے دل اللہ. فتبسم ضاحکا من قولها. انشاءاللہ عندہ درس کی اللهم قبلنا في رضاك وخذ الخير من سيرتنا واجعل الاسلام منتهى رجائنا لا اله الا انت المستعان وعليك البلاء لا حول ولا قوه الا بك. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. صلاة إن شاء الله جديد صفاء